हाँ जी, बेड डेट्स चैप्टर को F3 किम दे F2 किम दे नो द्वाना F2 स्टूडेंट्स इन कतेशी F3 वाले स्टूडेंट्स इन कतेशी द्वाना एग्जाम्स के राजी खा बेड डेट्स टॉपिक आसान दे ग्रांड बगी से निश्ता यो पदे के बेड डेट्स वाले सरे खबर करला बल दो खबर करला द अलाउंस वाले सरा बेड डेट्स मुंगा सतवाई गोरई नॉर्मली चिमुंगा क्रेडिट सेल होकू फॉर एग्जांपल मा क्रेडिट सेल कर ले 40,000 द डबल एंट्री बसो को की द क्रेडिट सेल Receivable debit or credit sell credit. डेबिट बसरा शी Receivable. receivable 40,000 Credit sale. credit بسرعة she said دلته کې چې تا receivables ولیکل چې 40,000 زما receivables دا به کوم ځای ریکارډ کیږي په کوم فاینانشل سټیټمنټس کې به ریکارډ کیږي receivables زموږ سره صحیح Balance sheet की Asset side भी. کم asset بھائی Current asset. current asset کوم کوم ځای ریکارډ کوو Balance sheet के. بیلانس شیټ کې صحیح ده نو په F3 کې تاسو ته ما په سٹارټ کې ویلو چې بیلانس شیټ په تاسو په دې خبره ځان پوه کړئ چې موږ د چام خبره کوو نو د خبره کم ځای دی په بیلانس شیټ کې راځي پروفټ اینڈ لاس کې راځي کیش فلو کې راځي چینج ان ایکوئټي راځي کم ځای کې راځي صحیح ده ځکه F3 کې تاسو ته په دې مم سکیوز راځي ګوره کله ته کریډټ سیل وکړي دا کستا ریسیوبل شو په 40,000 د کرنٹ ایسٹ په بیلانس شیټ کې د ریکارډ شي صحیح شو سیل کم ځای ریکارډ شي سیل انکم دی No, income statement. پروفټ اینڈ لاس کې د ریکارډ شي صحیح شو د دې مطلب دا شو چې کلم سیل وکړو فور ایگزامپل په د باندې سیل کړل 40,000 کریډټ سیل دی زم دا مطلب دی چې دا زم ریسیوبل د کرنٹ ایسٹ ټیما بیلانس شیټ کې ریکارډ کړو سو وخت پس د میاش د پاره تا د باندې کریډټ سیل کړو یعنی یو میاش پس ودې تعالی 40,000 درې یو میاش 13 شو 2 13 شو 3 13 شو 4 13 شو 5 13 شو کس پته نه لګي دای معلومات وکړو لګیدلې پسې تا د پتو لګیدل چې خو مړلې یا هغه وتښتېدو یا کاروبار ختم شو یا قرضې پر راغلی یا جز په خپل غیر دی تعالی پیسې نشي درکول نو کم چې ستاسو 40,000 ریسیویبلز دا وسته شو ایر ریکور شو یعنی ایر ریکور مطلب څه دی چې دا وس نه ریکور کیږي نو دې تمګه وایو ایر ریکوریبل ډیبټ دا هغه پیسې دي چې وس ریکور کیږي نه نو په اسانه ورته موږ څه وایو بیډ ډیټ ورته وایو خبره پوه شوې ځکه دا پیسې لاړې سره وخوړو نو دا 40,000 چې کم ریسیوبل تا ریکارډ کړی دا اوس څه دی ستاسو سره بیډ ډیټ شو او دې بیډ ډیټ ته موږ څه وایو دا بیډ ډیټ زموږ دی اوس ایکسپنس مطلب 40,000 خو ستا لاړې سره وخوړو نو موږ یې ریکارډ کوو ایز ا ایکسپنس او ایکسپنس کم ځای ریکارډ کیږي یو ستا ریسیویبل او ریسیوبل لاړو ایکسپنس شو موږ ورته بیډ ډیټ وایو په پروفټ اینډ لاس کې ریکارډ کیږي نو بیډ ډیټس مطلب کله چې ته کاروبار کې ډېر شي کسټمرز چې اعظم د ملګرو په شان دي پیسې ولور کې سره وخوري خبره پوهیږي نو زم د ملګری اکثر صحیح دا بیډ ډیټس نو بیډ ډیټس مطلب هغه ریسیویبل چې هغه سره وخوړو پیسې دی لاړې نو چې دا ایکسپنس شو دلته کې بوس ډبل انټری موږ څنګه وکړو وځوي ما چې دا بیډ ډیټ شو 40,000 د دې انټری به څنګه وشي ډیبټ بیډ ډیټ بیډ ډیټ ولې ډیبټ شو ایکسپنس ته او ایکسپنس موږ څه کوو ډیبټ کوو ایکسپنس موږ څه کوو ډیبټ کوو نو ډیبټ وزم سره شي 40,000 بیډ ډیټس او کریډټ به سره شي ریسیویبل ځکه چې ستا ریسیویبل ډیکریز شو صحیح ده نو که تاسو خیال وکړئ ریل لایف اکاونټینګ کې دا انټری کله زه وکم په سیستم کې کنه نو کم چې ما ریسیوبل 40,000 په بیلانس شیټ کې ریکارډ کړو عادي سره کریډټ شو ختم شو هغه 40,000 چرته لاړو ایز ا بیډ ډیټ ریکارډ شو دا بیډ ډیټ انټری به موږ څنګه کوو ډیبټ بیډ ډیټس ځکه چې ایکسپنس دی او کریډټ زموږ څه شوي ریسیوبل ورسره کم شوي دي صحیح ده په خبره باندې پوهیږئ نو بیډ ډیټس مطلب ستا هغه ریسیوبل دي چې هغې سره وخوړو ښه چې اوس دلته کې زه یو څو کیسز تاسو ته وایم فور ایگزامپل کیس 1 درته وایم فور ایگزامپل دا بیډ ډیټ تښتېدلی و بای قرضې مسلې وې او دی لاړو تا انټري دغه کړې وه څه وخت پس دی واپس راغی او تا ته په تا پسې راغی او تا ته وایي زه به ستا پیسې درکړم بیډ ډیټ ویل بي کورډ
راغی واپس او تاته وی کنه چې ما مسلې وی او مسلې شکر دی ال شو را روان میاشتو کې بس تعالی پیسې درکم نو دلته بس تاسو په خیال اوس ډبل انټری سکی Debit receivable or credit ډیبټ budget. ریسیویبل لکه Credit چې budget. ریسیوبل واپس سیوا شو کنه تاته وی او کریډټ بس راشي Budget, sir. بیډ ډیټس ولې به بیډ ډیټس راشي ځکه هغه ختم شو کنه واپس ریسیوبل سیوا شو was that the case 2 ویما فور ایگزامپل دا تاته ویلو چې ستا پیسې واپس درکوم او زه واپس رالم او وس به قصه ختم شي او کیش ریسیوډ شو په دې کیس کې صحیح ده کیش ریسیوډ شو نو اوس به انټری سره راشي ډیبټ کیش اور بینک 40,000 او کریډټ بس شي ریسیویبل ځکه هغه ریسیویبل ختم شو صحیح ده was that the بل کیس ویما فور ایگزامپل دی راغې او تاته ډایرکټ سو وی بیډ ډیټس سپیډ ډایرکټ راغی تعالی پیسې درکړي نو اوس بدل د کې انټری سره راشي ډیبټ کیش تجدید خاصه اور بینک 40,000 ځکه راغی او ډایرکټ پیمنٹ کوو کنه او کریډټ ګوست شي په دې ډیفرنٹ کیسز باندې تاسو پوه شئ چې کم کیس یې د هغې مطابق به څه کې ډبل انټری به کې جی څوک سوی تجدید تجدید ټیسټو کې دا لکه وایي کنه ولې غلی شو دا که سرجی یو ځل تشریح کوي بیا ګوره کیس ون زه دا خبره کوم کنه کس تښتېدلی و صحیح ده ستا پیسو سر خوړلی و تا بیډ ډیټ ریکارډ دی واپس راغی کیس ون خبره کومه او دی تا ته وایي چې بیډ ډیټ به ستا کور شي زه به ستا پیسې تاله درکړم نو چې دی واپس راغی او تا ته یې دا ووایي نو ته به انټرې څه وکړې واپس به هغه ریسیوبل سیوا کړي ځکه دی واپس راغی که نه او کریډټ به څه کړي بیډ ډیټس به واپس کم کړي خو دا ډېر په کمتر کیسز کې به داسې کېږي صحیح ده دویم فار ایگزامپل د تا ته ویلي وو که نه زه به ستا پیسې درکړم تا ریسیوبل سیوا کړو بیډ ډیټس دې کم کړو او دی راغی اوس یې تاله پیسې درکړې نو تا ریسیوبل سیوا کړي ریسیوبل به ته کریډټ یا به کم شه تا د کیش یا بینک په تھرو باندې پیسې راغلې هغه تا ډیبټ پوه شوې په کیس 3 کې دی راغی او تا ته یې دا ونه ویل چې یاره زه به ستا پیسې درکوم بلکې تاله یې درکړې دلته یې څه وکړو تاله یې پیسې درکړې نو ډایرکټ به ته انټرې څه وکړې ډیبټ کیش اور بینک او کریډټ به څه شي بیډ ډیټس سرجی دا کیش ریسیوډ او د دویم کیس او دریم کیس یو شان نه دي په دواړو کې یو موږ ته شان. کیش راکوي دواړو کې کیش راکوي خو دې نه مخکې تا ته وایي چې ستا پیسې اوس درکړم نو تا دا انټري اول کړې وه تا واپس ریسیوبل سیوا کو ریسیوبل خو تا کم کړی و که نه دلته تا ریسیوبل واپس سیوا او بیډ ډیټس دې راکم کړو او بیا دی راغی د هغې نه پسې پیسې راکړې نو تا کیش او بینک ډیبټ کو هغه ریسیوبل تا سیوا کړی هغه دې کم په کیس 3 کې د داسې کار وکړو چې دی راغی او تا ته یې دا ونیو چې ستا پیسې به درکوم خو ډایرکټ یې تاله پیسې درکړو بلکې داسې کار به وکړم چې دا کیس 1 فرست سټپ شو صحیح شو او دام کیس 1 سیکنډ سټپ شو اوس کلیر شو اول یې وینا وکړه نو تا ریسیوبل سیوا کړو بیډ ډیټس راکم کړو بیا پیسې درکړل او کیس دا به سیکنډ کیس شو چې په دې کې راغی او ډایرکټ یې تا ته پیمنټ پوه شوی اوس صحیح شو صحیح شو صحیح شو ښه جي دا خو د بیډ ډیټ حوالې سره قصه شو اوس موږ د بیډ ډیټ دپاره جوړو د بیډ ډیټ اکاونټ صحیح ده موږ څه کوو موږ د بیډ ډیټس دپاره اکاونټ جوړو څنګه چې موږ د ریسیوبل او پیبل دپاره جوړو په دې زه ولیکم بیډ ډیټ صحیح شو ښه چې بیډ ډیټ په خپله باندې څه دی په خپله باندې دا ایکسپنس دی نو د ایکسپنس چې سیوا کېږي په ډیبټ سایډ سیوا کېږي او کمیږي نو په کریډټ سایډ کمیږي نو که زما سره اوپننګ بیډ ډیټس نو اوپننګ بیډ ډیټس به کوم طرف ته راځي ډیبټ سایډ ته صحیح ده بیا هر هغه سیس چې هغه زما بیډ ډیټس سیوا کوي هغه به ډیبټ ته راځي هر هغه سیس چې زما بیډ ډیټس راکموي نو هغه به کریډټ سایډ ته راځي لکه فار ایگزامپل زم سره الاونس دی الاونس چې کله سیوا کېږي انکریز ان الاونس وي نو دا به ډیبټ کېږي خو که فرض کا زم سره ډیکریز ان الاونس وي الاونس راکمیږي د هغې سره بیډ ډیټس هم راکمیږي مخکې درته الاونس ایکسپلین کوم بیا به واپس دې له راشي
خو چې دغه شانتي که ستا سره په دې پیریډ کې نور بیډ ډیټ شوي نو هغه بیډ ډیټس یې واقعي که نه نو هغه به هم ډیبټ ته راځي صحیح ده او دغه شانتي بیا د کلوزینګ چې پیریډ ختم شي نو دی کلوز کېږي پر کریډټ سایډ باندې نو هغه به کلوزینګ بیډ ډیټس بولي په کوم سایډ ته کریډټ سایډ ته دا به د اکاونټ جوړیږي صحیح ده د لپاره چې اکاونټ جوړو کال په کال اکاونټ د جوړیږي د دې کال څونه بیډ ډیټس دي انکریز او ډیکریز الاونس ته هغه راولي دلته کې د هغې حساب کتاب وکړو بیډ ډیټس اکاونټ کلوز شو دا مونږه ریسیوبل نه ماینس کو ریسیوبل په بیلانس شیټ کې ولیکو او بیډ ډیټس په خپل باندې ایکسپنس ته نو پروفټ اند لاس تم دا لوټ شي صحیح ده اوس د الاونس خبره ما وکړه نو الاونس څه ته وایي ګورئ الاونس نو مخکې زه تاسو ته یو ټاپک کوم ریسیویبل ایجډ انالیسیس ریسیوبل ایجډ انالیسیس چې کله هم تاسو انټرویو له لاړ شئ نو په انټرویو کې به هم تاسو نه د دې تپوس کوي ریسیوبل ایجډ انالیسیس څه ته وایي ایجډ وته دی ایجډ د څه نه وته دی ایج نه او د ایج مطلب دی ټایم انالیسیس یعنی معلومات کول مونږ داسې کار کوو کمپنۍ کې چې کوم ریسیوبل اکاونټنټ چې د ریسیوبل کسټمر سره کاري نو دی میاشت په میاشت څه کوي ریسیوبل انالیسیس کوي ایجډ انالیسیس کوي په دې انالیسیس کې مونږ دا خبره کوو که نه چې مونږ له به یعنې زموږ چې کوم ریسیویبلز دي د هغو مونږ تقسیم وکړو دې ریسیوبلز کې مونږ دا ووایو چې په 30 ډیز کې به ماته پیمنټ څوک کوي په 60 ډیز کې به څوک پیمنټ کوي په 90 ډیز کې به څوک پیمنټ کوي په 120 ډیز کې به ماته پیمنټ څوک کوي صحیح شو اوس فار ایگزامپل احمد زمونږ یو کسټمر دی ریسیویبل دی هغه ماته ویلي زه به په 30 ډیز کې تا ته پیمنټ صحیح ده بیا دغه شانتي بلال دی بلال ویلي چې په 60 ډیز کې پیمنټ کومه دا ټول ریسیوبل په دې طریقه موږ تقسیم کړي نو چې کله فرض کا د احمد 30 ډیز کمپلیټ کیږي دته موږ میسج وکړو ایمیل وکړو یو ته سټیټمنټ اف اکاونټ ولېږو دې ته موږ وایو کریډټ کنټرول د ریسیوبل ایجډ انالیسیس په تھرو باندې موږ خپل کریډټ کنټرول کوو احمد ته زه ټلیفون وکم چې بای 30 ډیز د پاره تا کریډټ اغسته او 30 ډیز کمپلیټ کیږي پیمنټ کوه صحیح ده نو نورمالي احمد بس چلو کې ماته پیمنټ وکړي وس فار ایگزامپل احمد سر زم کاروبار د نورمالي په 30 ډیز کې د پیمنټ وکړي یا به کې یو پیر دې سره 30 ډیز کمپلیټ شو احمد تمګه کال وکړو پیمنټ وکړه احمد وای ښه کوم درته په دې کې احمد لاړو 60 ډیز احمد پیمنټ ونه کو په دې کې 90 ډیز درې میاشتې تیر شوې په دې کې 120 ډیز تیر شوې نو مطلب څه مسله ده کنه د دې نه موږ ته پته لګي چې کم یو ریسیوبل پیسې نه راکوي او زموږ ورسره مسله ده نو ریسیوبل ایجډ انالیسیس موږ کوو د څه دپاره د کریډټ کنټرول لپاره نو چې کله موږ ته پته ولګي چې یاره دا ریسیوبل خو لیټ کیږي صحیح ده ریسیوبل څه کیږي د خپل ټایم نه لیټ کیږي نو مطلب ریسیوبل مسله جوړه شوې ده یا خو ته پرسنل مسله ده یا کاروبار مسله ده یا قرضي څه ناڅه ریزن دی چې هغه پیمنټ نه کوي صحیح ده نو چې کله موږ معلومات وکړو ته پته ولګي چې یاره دی په مسله کې دی نو دته موږ الاونس ورکوو الاونس ډسکاونټ فار ریسیویبلز او دا ډسکاونټ موږ ځکه ورکوو to recover as much as money possible په دې کې زموږ دا کوشش چې زموږ ټولې پیسې سر ونه خوري فرض که ستا یو کس ته لک روپۍ دی او نه درکوي نو ته یې دا 100,000 پرېږده خو دا 80,000 خو راکړه که نه صحیح ده نو دا 100,000 چې ته پرېږدي دغې ته موږ الاونس وایو صحیح ده سبا به انشاءالله الاونس ټاپک او د دې چپټر ایم سی کیوز کوو ټایم ختمېدو ول د دونه پوره دی چپټر 1 چپټر 2 ریډ کوي او پی ډي اف دا نوټس به وګورئ صحیح ده